زما د پاکستان تحریک انصاف مشرانو کشرانو ټایګرز او د شپقدر غیور خلکو غیرتمن خلکو پننګ باندې مړه خلکو په جمله سره السلام علیکم نورګرو د پاکستان تحریک انصاف هغه د تبدیلی تحریک هغه سونامي چې موږ د لسو کالونو د دولسو کالونو مخکې به موږ لیدله خو هغه سونامي هېڅکله زموږ د شپقدر صحیح طریقې سره ټارګېټ نه کوو خو الحمدلله ډیر لیډران راغلي ډیر تري په هر پارټۍ کې خو په پاکستان تحریک انصاف کې زمونږ سره یو ملنګ ایمنه یو بډ لوور کلاس ایمنه چې هغه خپله خوري وکړه د وخت یو پیغام یې له وغورځو په څلوېښت کاله کې هغه چا شکست نه ورکړی خو د هغه ایمنه د هغه ملنګ ایمنه یو بله کارنامه چې هغه پاکستان تحریک انصاف کې راځي شکست خو ورکوي د وخت پیغام نه خو هغه تبدیلي هغه سونامي راوړي د شپقدر خلکو نه یو سرکټ مرګره ده درین رات مهنت کړه داغو داغه ټیم سره نور مرګره ده د دې کرېډ سی دا دا ته دلی په یو کسانو راځي یو سو کسانو خې چې کله مثبتې نو به خلک ټول خلک تب تلې ته ناستي چې هغه تب تلا شو اگر کی یو خبره د پی ڈی ایم خبره کوما د اچار بار کی کوما کله چې خو جوس کړی نه در اخر نو ما سره د مشران ګل نشان ما نواب ما غلام بدر ما تا کسان ما سره روانو قسم می دې پورته او غوی تا نه چې په چلسري کامې شي خو غوی تا ویلي چې په دینار کې نا کم مکس اچار ناشته چې دوی ته مونږ هو هيو چې کم اس کم د دې ټیو کې خلک سنړي دي بغیر کې پی ټی ایم ولا ته ما چې زما دې یو جذبې ځوان دي دا د نشمړې کولې وی وخت په غیم د خود سر سره به وځنګوا چې ته کې سم د زور اور سره به وځنګوا او ایمان د خپل وخت په غیم د خود سر سره به وځنګوا چرته کې سم د زور اور سره مې وچنګوا او ایمان د خپل محبت محبت احمد پالیسی مرا کوا پی ټی ایم ورته مې مان د خپل په احمد پالیسی مرا کوا پښتون چلمې و د خر سره مې وچنګوا او چې نه پردو نه خوروي په دې بل متن کې د خلکو کو د لخر سره مې وچنګوا د پی ټی ایم سره مې وچنګوا زما د داو نجات خان د پاکستان تحریک انصاف یو نوجوان لیډر او دې سره سره ان سی 2 نا سره احمد جان په قیادت کې کوم مقابله راغله او دې سره سره زمونږ